چھوڑ دو کاش محبت کے دریچے سارے میرے محبوب کے دامن کی ہوا آتی ہے دے حدیث راوی بیانائی دین معلوم داشوا چیز پیغمبر پا بارگاہ کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا بارگاہ کے دا اللہ پاک پا بارگاہ کے دا علمنا تحصیل علمنا تکمیل علمنا خدمت علمنا سرپرستی دا علمنا تعلق دا علمنا بل بہتر اعلیٰ افضل کار نشتا دو خلقہ مبارک شاہ زما دوست زما رور حضرت مولانا محمد یاسین سے تاثر منطول نن دا سے عمل کے دا سے ماحول کے دا سے فضا کے دا سے انوارات و برکات و ہدایات و دے ماحول کے دے مرکز کے منگا کے نولو گویا کے کائنات کے ٹونا افضل اعلیٰ اکمل اشرف بہتر برتر عظیمتر بلندتر ماحول کہ اللہ کہنے والو گویا کہ آج رب نے ہمیں پیارے پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے مدرسے میں بٹھا دیا ہے اور دا مدرسہ پا آسان جوڑے شویدہ دا مدرسہ پا آسان جوڑے شویدہ نا دا مدرسہ بظاہر خود مولانا روانہ کرے دا دے بلخواہ گرد و نواح کے مدرسے ستاس و جامعہ اسلامیہ حضرت مولانا مفتی محی الدین صاحب مدرسہ اور دا مرکز حقانیہ دارالعلوم کراچی دا سے ٹول فاروقیہ دا ٹول مدارس بظاہر زمون اکابر جوڑ کرے دی دارالعلوم دیوبند بظاہر مولانا قاسم نانوتوی راور کرے دے لیکن خلقہ دا اغا مبارک مدرسہ دا اغا مبارک گلشن دے دا آغا مبارک نصاب اور نظام تعلیم دے دا آغا مبارک درسگاہ دا آغا مبارک تعلیمگاہ خانقاہ اور ہدایتگاہ دا چیدہ دے بنیاد آج سے 1450 سال پیغمبر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے مبارک ہاتھوں سے مدینہ منورہ میں رکھی تھی فزور ہوئے اغا مدرسہ را روان اشوا طول عربوں کے خورشا اغا مدرسہ را روان اشوا عجم ترالا عجم کے را روان اشوا دیوبند ترالا احزن را روان اشوا دا پاکستان سمرقند کراچی ترالا اور دا دارالعلوم حقانیہ ترالا اور طول پاکستان اور افغانستان اور سرحد بلوچستان کے خورشوا اغا مدرسہ دلتر قائم اشوا مبارک خلقہ دے حوالے سرا گوینن تاسو براہ راست بعد اخکولی پیغمبر و مدرسے کے ناس گئی وائے سبحان اللہ فزور وائے سبحان اللہ اور دا جوڑا شوی سنگلہ دا سے راڈونو دا سے بلبونو دا سے امارتونو دا سے وسائلو دا سے سٹیجونو دا سے کارپیٹو دا سے آلہ کے فرشونو لوڈ سپیکر وی نا سنگے جوڑا شوی دا خلقہ زما دا پیغمبر مدرسہ سنگ جوڑا شوی دا یوزل پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بنینو تا رسوفے پا مدرسے کے خپل مدرسے کے قرآن ورطا خائی حدیث ورطا خائی طالبان و کلاس ورطا ناس دے یا چانک یو طالب علم دا سر اچت کو اور دیکھ نظر وارولو پیغمبر ورتے بچی سبق وایا کنا تاستم جب ما تا گو رہی کنا دیکھو ما گو رہی خوز ایما حرکت مکوئی پا آرام کے نہیں دا پیغمبر سنت دیکھتا خالا کہ دیکھو گرو پیشو تا برابر کی گنے وکس ورطو دروئی ما تا گو رہی کنا ما تا چل رازی خواہ دے در مچت کب جنت تا مو رسول سخبر میں کھولا یہ طالب ستا پشان دا سے مخوارو اولو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ورتے چتا گو رہے اگر استاد جی دیکھو یہ زنانہ رہا اور تاستا اشارے کئی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کتاب بند کو دیوانا دا سے ووڑے دلو اب آرخ تلارو گورے
التا د پیغمبر لخت جگر د پیغمبر نور نظر جگر گوش محمد سیدہ فاطمہ الزہرا د پیغمبر د مدرسه طالبہ اولا د پیغمبر شاگرد اولا د پیغمبر لور مبارک د پیغمبر د مدرسه ناظمہ خادمہ محتممہ معلمہ مدرسہ شیخ الحدیثہ شیخ القرآن سوکو سیدہ فاطمہ الزہرا د پیغمبر لور مبارک ولاړه او پیغمبر ورته وایي السلام علیک یا بنتي زما لخت جگر ما جگر گوشما زما لور مبارک تا ته دې زما سلامي دا ورته وعلیکم السلام یا والدی الکریم یا والدی الکریم یا والدی الشفیق زما مهربان پلارا ابو پتا دې سلامي بچي څنګه راغله او چار اوسته او ستر راغله هغه ورته ارزو کو ابو بیا ما تا ته خدمت کې تحفه راوړل دا سے پلاس کے سا کپڑا و رومالو کپڑے کولاو کا دا سے پدوار لاسونے ورطونے اولا یا رسول اللہ تاتا میں ککوڑے راوڑے دے دا وربشو ککوڑے بچائی دا دے سنگر راوڑے دے دا دا کدنر راغلے دے دے پس منظر سا دے دے محرک سا دے عرض ہو کو یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ زمون پکور کے پینزم اور رز دا فقر دے فاقہ دا غربت دے ناداری دا بیماری دا انتہائی مشکل ترین حالات دی زمون پکور کے فاقے را لے مونگا گزارا کولا معشومان مساتل حسن مساتلو حسین مساتلو استاد ونسو اغی خدمت کولو بیا گزارا اغم ختم شوا آخر بہلا کر پھسلا کر ہم انہیں صلاح دیتے تھے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا سلو روز مسلسل دا مزدورانو پا صف کے پمنڈائی کے بولارو چے مزدوری ملوشی زباکارو کم اخپل بچی اور دا پیغمبر مسیح صلی اللہ علیہ وسلم و رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین اغی بخدمتو کم سلو روز ولارو مزدوری ورطا ملاو نشوا نن پیزم اورز اغتا مزدوری ملاو شوا پیغمبر لارو حضرت علی لارو مزدوری ہوکا پیسے ہوگا ٹھلے وربشے واقشتے اغی کورت راوڑے بیا اغا منگ وانا والے او اغا مو وانا والے بیا میں اوڑو خگل اور بیا مو روٹی پہ خاکا دا ککوڑے دا وربشو دام پوخ کو دسترخان بچھایا گیا کھانا سجایا گیا پیغمبر پد عالم کے زما پلارا پد عالم کے یا ابی یا والد الکریم اے میرے شفیق ابو ایسے عالم میں مجھے تم یاد آ گئے میرے گھر میں 5 دن فاقہ رہا قیامت قائب ہو گئی لیکن ستاپ وکور کے ہو پر میاشتو انگرے اور نہ بلے گی ما تستادا حالات و کیفیات و علم دے پلارا ما دا مرائی نہ نورائی نہ تلے ذرا زمادا مرينا نوري نتلي زرا مالي زمادا ابو بسحالي زر میں آکا کورے اخینا میں پیزا برخی دولے کے دمرا میں علی تا دمرا میں حسن تا دمرا میں حسین تا دمرا میں ذاتا اور تاتا اور دغا دمرا متزان تا اور دغا برخا دستاسو دا وائے سبحان اللہ پیغمبر ہوتے بچائی لخت جگر نور نظر قربان دا شام دا نان پینزم آغاز دا استاد اپلار دا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا حل کے نوڑائی ندا تیر شوے دا علاقانو پا مدرسے کے پا بنینو کے طالبانو تو قرآن سبق خودلے اور کور کے میں زنانو تو قرآن سبق خودلے وفدون راتلل جرگی راتلے جنگونو تو میں خلق تیارول اور داغی میں تشکیل کولو دیر مصرف اما نہ کمانے کا وقت آیا نہ کھانے کا وقت آیا بچے قربان شم زدر یاد شم دا اولا نورائی دا کہ نن پیزر وزے پس استاد اپلار دا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حلق نبتے رہے گی قربان شم مدرسہ دا سر رغلے دا اور دا دے پا مدرسے کے دا فاطمت دارا فاقہ دا اور دا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم میاش فاقے دی مدرسہ قبول شوا اور دل ترہ ورس دل وائے سبحان اللہ حضور وائے سبحان اللہ اور طالبانو عالمانو مدرسے خادمانو ٹول سرپرستانو
معاونینو د دغو هلکانو پلارانو او د دغو هلکانو رشتهدارانو غیورو مسلمانانو یو بله واقعه وګورئ د پیغمبر د مدرسې شان وګورئ الحمدلله نن په داسې عالم کې ټوله دنیا مشرق مغرب ته روانه ده بربنډوالي ته روانه ده بغاوت ته روانه ده او دا کاروان نیغ جنت ته روان دی او انشاءالله موږ به قیامت پورې مرګ تر آخرت لمحې پورې د مدرسې لمر به نه پرېږدو خلکه پیغمبر صلی الله علیه وسلم په مدرسې کې طالبانو شپېته اویا سبق یې وې ناظره یې وې قرآن یادولو او محنت یې کولو دې کې اچانک پیغمبر ګوري دوه کسان داخل شول د پیغمبر په مدرسې کې د یو عمر 38 کال دی او دبل عمر 40 کال دی یو ابو بکر صدیق دی او دبل نو عمر فاروق دی وای سبحان الله طالبان مدرسې کې داخل شي نو بیا هغوی ته ډیوټۍ ولګي تاسو ډیوټي کوئ تاسو ډیوټي کوئ بهر په ډیوټي دي په سټیج په ډیوټي دي اخوا طالب علمان په ډیوټي دي پیغمبر عمر او ابوبکر ته وویل ما څلور پنځه ورځې ډېرې مصروفې دي کیدای شي زه مدرسې ته را نشم د طالبانو خیال ساتئ دا د الله ملګره دي دا د رسول الله ملګره دي د دوی ابرو وساتئ دوی ته سبق وښیئ د دوی نګراني وکئ د دوی کپړې وویستئ دوی ته روټۍ پخه کئ دوی ته د پۍ برابرې کئ دوی ته بستر برابرې کئ شب و روز نگرانی وکئ چې زما د الله دا مېلمانه او د پیغمبر رسول الله صلی الله علیه مېلمانه خفه نشي دواړو ویل لبیک یا رسول الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم مصروف شو د څلور پنځه ورځې تېرې شوې دوی خدمت کولو په دوو ورځو کې بیت المال ختم شو او خالی شو ذخیره پرته وه هغه هم ولګېده روټۍ ختمه شوه وربشې ختمه شوې اوړه ختم شول او د غنم ختم شول وچې روټۍ هغې ماتورې ماشومانو ته په خولې کې ورکولې مشران فاقه سره او عمر فاقې سره او حضرت علی حضرت ابوبکر فاقې سره نور طالبان مشران په فاقې سره د کشرانو او د چڼو د خدمت کولو څلورمه پنځم ورځ حالات ډېر نازک شول هر لحاظ سره ټولې دا لارې بندې شوې ټوکړې بچې هم ختمې شوې یا الله سبق تېرېږي موږ ته پیغمبر کار حواله کړی دی موږ د هغې حق نشو ادا کولی د هغې خدمت نشو کولی طالبان به رانه مړه شي دا ماشومان بې قراره بېچینه په فاقو کې ویده کېږي د پیغمبر په مدرسې کې د پیغمبر طالبان وای د پیغمبر شاګردان وای د پیغمبر نه قرآن ویونکي عاشقان وای موږ به د پیغمبر په درس کې ناستو موږ پوره سطر او بدن نشوی پټولی موږ به د یو بل د ملا نه رستو ناستو موږ دا چولو چامې نه وې موږ پتون ښکارېدلو موږ سرمن ښکارېدله موږ به یو طالب د بل اړخ نه او بل طالب د بل اړخ نه موږ به ځان پټولو چې موږ په سرمن د باندې د پیغمبر نظر رانه شي حیا وه موږ طالبانو سبق په داسې عالم کې ویلی دی به هر حال دغو دواړو فیصله وکړه ذمهداري زمونږ ده لاړ به شي خپل معتمن ته محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ته لاړ به شي خپل ناظم محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ته لاړ به شي خپل استاجي محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ته رپورټ به ورکړو حالات به بیان کو مغه په دې حالاتو کې مدرسه په دې حالاتو کې روانه ده دواړه را روان شول پریشانه دي فقر دی فاقه ده شونډې وچې سترګې ننوتې رخسار بدل دی خپو کې طاقت نشته لاسونو کې قوت نشته د جواني هغه حرکت نشته کمزوره بېحاله او نټاله دواړه را روان دي او ډېر خفه دي سترګو اوښکې روانې دي موږ به پیغمبر ته سوال ورکوو موږ به هغه ته څه وایو موږ د وس نه خو بهره ده دی بے قرار را روان دی چې د پیغمبر په کوڅې کې راغلل دی بل خو جبرائیل پیغمبر ته راورسېدو پیغمبر ته وای خدای پاک را لېږلی یم دا دوه طالبان مشران د طالبانو مشران را روان دي
دا مدرسے ناظمان و خادمان و سرپرستان را روان دی پیغمبرہ دا زمان دا دن طالبان دی دا قرآن طالبان دی دینا مخ اڑما اڑوا دا تندائم مبدلوا دینا خپکیگا ما دیتا اشاروں کنایوں کم تعریس مکوا اعتراض پہ موقع زمان پیغمبرہ دا پا ما ڈر گار دی دا دی قدروں کا پیغمبر چی دا پیغام وور دلو را پاس دلو زر لالو لپک کر دروازہ کلو کا مخ کے لارو کسے کی گوری مخابق ابو بکر صدیق را روان دے عثمان حضرت عمر فاروق را روان دے لرزدہ بوجود کمزوری دا ضعف دے علالت دے چہرے بدلے سترگے بدلے شنڈے بدلے وچے اور دین علاوہ دیر کمزور حال قدم آگئی تیز کو لیکن دا کمزوری پا بنیاد نشوے چلے دلے پیغمبر مخ کے ورمنڈا کا دوارو سر مصافہ ہوگا دوارو سر معانقہ ہوگا خیگی ورکا بیا ابو بکر صدیق خبر شروع کا یا رسول اللہ منگا مشروع کا پیغمبر ورطوے ابا بکرہ تم بورا عمرہ تم بورا تاسو خپلا خبر مکوئی تاسو رویدات مبیانوئی تاسو سرگورس مبیانوئی تاسو راتک نمخ کے اللہ پاک جبرائیل نولے گرو طالبانو اور دستاس طول حالاتوں نے خبر کما مادب خدا قسمی کہ جبرائیل رالو تاسو پر بے قرار رازی یو پیو غیق کے بلے پا بلغے کے روان اکرل وی دل تزما پا پروس کے یو زما خپل دوست دے خادم دے مسجد نمازی دے وفادار دے جان نثار دے جان سپار دے ازما دا مدینہ منورے اول میزبان دے ابو ایوب انصاری رازی تاسو علتا بے ایما طالبانو انتظام زکو او کسان علتا لے گم علتا اسباب کھلے گل پا منڈا او دی دوارے مل منکرل پیغمبر لارو دا ابو ایوب انصاری کور دستک ورکی ور ورطوٹا کالو محتمم خبلا حمد صلی اللہ علیہ وسلم اور دو طالبان ورسرا شاگردان ورسرا خادمان ورسرا ناظمان ورسرا دی دوار ورسر دی دی دوار ورسر دی دی دوار ورسر دی برکہ ور اٹھا کے دو معشومان راوت ولی طالباتی معشومان راوت الور کلو او اختر دے پیارے پیغمبر آگئے پمونگا دے گویا کہ دس ورلسم سپوک مئی خکارش ووائی زبان اللہ فمندر ابو امی اغیث رہ دو طالبان ہم دے شاگردان ابو بکر عمر ہم دے زمانگ دروازے تراغلی دے اختر دے ابو ایوب انصاری خبر وور دل زر رامن رکھا فوراً زر رامن رکھا ور کلو کو دریو رسول ملوشو بیٹک کے پوزی واسولے دریو والا کینول تا پوس ندے کرے دا پیغمبر چہرہ گواوا او بیان کئی چہرہ چی دے الوگی او فاقے کے دے عمر فاروق انداز دتا پتہ ہو لگے دا حضرت ابو بکر صدیق رفتارنا دتا پتہ ہو لگے دا منڈائے گا ذر بیزا علالکا چیلی علالکا تاسو دا پخوئی وربشی ورکے انوئی او بیا اوڑخا گئی اور روٹائی با پخوئی اور بیا لانا پمنڈا نخلستان تا ازا کجور رارم کجورے نخلستان را پرے کے کجورے نخلستان را پرے کے اور پمنڈ رالو دل ترالو روٹائی تیار آوا وقت تیار آوا لوگو اپنے ہاتھوں سے خواتین نے صحابیات نے ننی بچیوں نے چھوٹی چھوٹی طالبات نے چھوٹے وڑا چڑی دکور اگئی پمنڈا دسترخوان بچایا گیا کھانا سجایا گیا بچے بھی خوش گھر والے بھی خوش مہمان بھی خوش خواتین بھی خوش صحابیات بھی خوش پیغمبر کا چہرہ بھی چمک رہا ہے ابو بکر عمر بھی ان کے چہروں پہ رونق آ گئی کھانا روٹی اور تکے خود اللہ ابو بکر بسم اللہ کا عمر بسم اللہ کا پیغمبر بسم اللہ کا شروعات والا ابو ایوب انصاری مرسر کینست دلو روٹائی پورا کا ابو بکر وی الحمدللہ عمر وی الحمدللہ ابو ایوب انصاری وی الحمدللہ پیغمبر روٹائی کھولا لا سے بند کو استر گئے لا دے کے پل کے جھکا دی پیغمبر دستر کو روخ کے روانے دی پوجود جڑا دا لرزہ دا بے قراری دا بے چینی دا وڑی معشومان ولالے وے
چاہے دا پیغمبر سترگی مبارک ہے اور کیفیت اور دا وجود لرزہ اور جڑا اور سترگو اوخ کے پا رخصار باندھو لدے ننگو باندھے من ڈائے گا ابو امی زمون پیغمبر دیر خپا دے آغا پسترگو کے اوخ کی دے آغا جاری اور دسترگو نے اوخ کے روانے دے خفگان دے مورے تا پیغمبر تا پروٹے کے سور کرے دے پا پکڑی کے سور کرے دے پا خجرو کے میں سور چولے دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دیر خپش ہو جو روٹے واللہ خون ورنکو اور مزے واللہ ورنکا اور پا خون باندے آغای خپا بھائی مولی سدے کرے دے آغای خپش وال چدا جڑا والے پریشان اشول بے حال اشول بد حال اشول کور کے ماتم برپاشو ابو ایوب انصاری چدا منظر اولے دو کور تو پا جڑا جڑا رالو دستا سو روٹائی کے سچل کرے دے دسترخان کے سچل کرے دے دا پا پخکڑی کے مسچل کرے دے پیغمبر جاڑی او خپا دے اور روٹائی او کھوڑا اور سرگونے اوخ کے روانے دے جو رال پا جڑا ابو بکر سے حضرت ابو ایوب انصاری نے کہا میرے آقا آپ آئے تو گھر میں عید آ گئی آپ آئے تو گھر میں جشن سما گیا آپ آگے تو گھر میں قسمت جاگ ہوتی بدر کامل طلوع ہوا روحانی روشنی پھیل گئی لیکن پیغمبر آپ رونے لگے گھر میں ماتم ہے آپ رونے لگے آپ آئے تو بہار آ گئی اب وہ خزامیں بدل گئی آپ کی آنکھوں میں آنسو ہیں وہ خواتین کی آنکھوں میں آنسو ہیں بچیاں رو رہی ہیں چیخیں مار رہی ہیں میرے آقا ہمارا گھر جنت کا دادا وہ جہنم کا دا بن گیا ہے میرے آقا اگر آپ کو ہمارے دسترخوان پہ شک ہے کھجور پہ شک ہے گوشت میں شک ہے اور روٹی میں شک ہے واللہ باللہ تاللہ ہے اللہ کی قسم سب خواتین کہتی ہیں ہم نے وضو کر کے آٹا گوندھا روٹی پکائی کھانا پکایا گوشت پکایا کھجوریں دھوئی اپنے ہاتھوں سے وضو کر کے اور کھانا بچھایا گیا میرے آقا یہ میرے ہاتھ اور پاؤں کی مزدوری ہے اس میں بال برابر حرام تو چھوڑو کراہت کا شیبہ بھی نہیں ہے پھر یہ رونا کیوں یہ درد و علم کیوں یہ جشن ماتم میں بدل گیا میرے آقا ہماری بہار خزاں میں بدل گئی میرے آقا حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ابو ایوب آپ کا شکریہ ابو ایوب انصاری آپ کا شکریہ آپ کے گھر والوں کا شکریہ اور وڑا وڑے طالبان ننی وڑا وڑے چڑی داغی شکریہ وڑے وڑے طالبات داغی شکریہ تاسو ٹھولو شکریہ ما تا پا دسترخان پا کجورو پا غوخو اور پا روٹے اس اعتراض اس تر دیرہ مزیدارا لیکن چکلا ابو بکر روٹے اخوڑا وی الحمدللہ عمر روٹے اخوڑا والحمدللہ ابو بکر روٹے اخوڑا الحمدللہ ابو ایوب انصاری اخوڑا والحمدللہ جبرائیل راو رسدو ماتا اغوک کے وے پیغمبرہ دلتا دا روٹے اخوڑا لشوا اور تولو الحمدللہ پا جبے ہوئے پا جب شکرانہ شکر نہ دے اصل شکر دا دے چی دا غوخہ دا روٹائی دا وربشے دا اوڑا دا بدن برخہ او وینا بیا با دینا جوڑشی غوخہ او دا بدن برخہ وہ جوڑشی بیا دا دے شکر دا دے مز بکے عبادت بکے تلاوت بکے مدرسے سرپرستی بکے طالبان و خدمت بکے زکاة بورکے عشر بورکے صدقہ بورکے خیرات بورکے اور دا دن دا پارا با جہاد کے مدرسے سرپرستی بکے دا با دے مشنی بیا دا شکریہ دا اگر تم نے یہ کام نہ کیے وَلَتُسْأَلُنَّ ثُمَّ لَتُسْأَلُنَّ ثُمَّ لَتُسْأَلُنَّ ثُمَّ لَتُسْأَلُنَّ يَوْمَئِذٍ عَنِ النَّعِيمِ میرے پیغمبر آپ بھی سن لے ابو بکر آپ بھی سن لے عمر آپ بھی سن لے ابو ایوب انصاری آپ بھی سن لے تمہاری واسطے سے صحابہ بھی سن لے اور کے واسطے سے امت بھی سن لے کراچی والوں تم بھی سن لو حاضرین تم بھی سن لو اس مرکز کے معاونین تم بھی سن لو ثم لتسألن یومئذ عن النعیم سب سن لو اگر تم نے اس کا شکریہ عملاً ادا نہ کیا
جب صحابہ کو کہا جا رہا ہے ہمارا کیا بنے گا، لیکن قربان جاؤں مولانا یاسین صاحب کی محنت پر، معتصم صاحب کی مجاہدے پر، ریاضت پر، اس نے ہمیں پیارے پیغمبر کا گلشن بنا دیا، اس نے ہمیں پیارے پیغمبر کا مرکز بنا دیا، اس نے ہمیں پیارے پیغمبر کی درسگاہ بنا دی، اس نے ہمیں پیارے پیغمبر کی علمی حوالے سے جنت کی کشتی اور پل صراط کی کشتی بچھا دی۔ انشاءاللہ اگر مرکز کے ساتھ جڑے رہے، مدرسے کے ساتھ جڑے رہے، دارالعلوم کے ساتھ جڑے رہے، دینی مدارس کے ساتھ جڑے رہے، علماء کے ساتھ جڑے رہے، ان ننھے منھے طلباء کے ساتھ جڑے رہے، تو اس کشتی میں سب کو سوار کیا جائے گا۔ یہ مدرسے کی کشتی کشادہ ہو جائے گی، پھیل جائے گی، نسل بعد نسل قیامت تک جو لوگ اس میں پڑھیں گے